مرگر دوستان و معزز و محترم دیرو د عزت او د اسلام په نور منور خلکو ما آیاتونه د الله تعالی د کتاب مقدسه او حدیث می د رسول الله صلی الله علیه وسلم د زبان مبارکه وینا او کړو مل سلطان سوریدل ما تاسو ته تقریبا دا دوه درې جمعې شوې چې په سیرت او په احوالو د حضور صلی الله علیه وسلم باندې شروع کړې ده چې الله تعالی اخیری پیغمبر د کائنات او د جمله مخلوقات لپاره د هدایت لپاره اخیری پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بعثت کړې دی راغلې دی. حضور صلی الله علیه وسلم په مکه کې پیدا شو. د مکی خلق عمومی په نوم باندې د حضرت ابراهیم علیه السلام او د اسماعیل علیه السلام د نسبت والا او د خاندان والا خلق یې ځان ته وی، خو په هغوی کې شرک او هغوی کې کفر په غایتي درجې سره او په آخري درجې سره موجود و. بعضې خلق په کفر کې مبتلا راغلي، د الله نه انکار کو، کاسی د الله وجود منلو، د الله د خصوصي صفاتو نه انکار کو. بعضی خلق په شرک کې مبتلا و، الله یې منو خو د الله د ذات سره یا د الله د خصوصي صفاتو سره مخلوق هم په هغې کې کارساز او دخل انداز منه، دا شرک راغلی دی. چا به وي پرشتې د خدای لوڼه دي، چا به وي لات و منات د خدای زامن دی لوڼه دي. په دغه عمومي فضا کې چې د کفر او د شرک ډکه فضا وه او معاشره ډېره خراب وه، په اخلاقي لحاظ سره ښه عادات هم پکې وو خو عمومي خراب عادات په دغه خلکو کې نه موجود و. الله تعالی رسول الله صلی الله علیه وسلم آخری پیغمبر په مکه کې نه پیدا کړ. حضور صلی الله علیه وسلم د وفات د حضور صلی الله علیه وسلم د پیدایش ته مخکې د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم پلار حضرت عبدالله صاحب وفات شو. عبدالله صاحب د خپل بچی مبارک حضور صلی الله علیه وسلم نو لیدلې، او بیا د حضرت آمینی صاحب او د حضرت حلیمی سعدی صاحب د فرورش د لاندې تر د اتو کالو پورې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپلې مور سره، یا په یو روایت باندې تر د شپږو کالو پورې، یا په بل روایت باندې تر د نهو کالو پورې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپلې والدې محترمې سره. د والدې محترمې د حضرت آمینې د وفات نفس د حضور صلی الله علیه وسلم نیکو د حضور صلی الله علیه وسلم ترو عبدالمطلب صاحب او ابو طالب صاحب د رسول الله صلی الله علیه وسلم پرورش وکړو، او د ابو طالب صاحب د وفات نه وروسته چې ابو طالب صاحب اصل کې د پیغمبرۍ د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پس وفات شوی دی، بعثت او پیغمبري د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم لیدلې ده. ایمان کې اختلاف راغلی دی د ابو طالب صاحب چې آیا ابو طالب صاحب مسلمان دی که مسلمان نه دی، نو د جمهور رائے دار چې ابو طالب صاحب مسلمان نه دی. دا د حضرت علی صاحب والد صاحب دی، ادا د رسول الله صلی الله علیه وسلم تر راغلی دی. ادا به د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډیره زیاته مرسته کوله، بې انتها مرسته به کوله. یو خدای چې کور کې لوی شوی حضور صلی الله علیه وسلم د حضرت ابو طالب صاحب کور کې، د حضرت علی صاحب د کور کې اوسېده. نو داسې و لکه د کور د ماشوم او د کور د الک او د کور د ځوان. نو د دغه وجوهاتو د وجې نه او اسې عمومي په عربو کې قوم پرستی، نسب پرستی، عصبیت ډېر زیات و. د یو قوم سړي به د بل قوم سړي سره خبرې نه شو کولی، جګړه به نه شو کولی، ګینې ټول قوم به بیا د هغه خلاف راپاسېد. د دغه وجې نه ابو طالب صاحب د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډېر زیات موافقت کو، خو ایمان کې اختلاف دی. بعضې عالمان وی جمهور وی ایمان یې نه دی راوړی، بعضې عالمان وی ایمان یې راوړی دی. بعضې عالمانو کې علامه مفتی زین الدخلان، مفتی المکه المکرمه د پخوانۍ زمانې،
اصل المطالب فی نجات ابی طالب پرون بانی یو کتاب لکلی ری مال پرون چارا اوڑا چی دا اغا را این دار آغلی دا آدا بازی نورو کسانو دار آئی را آغلی ری چی ابو طالب سے مسلمان دی خوزو منگا دا امام سے روایت داری آ تقریبا دا حل سنت الجماعت رائی اتفاقی را این دار آغلی ری چی دا مسلمان ندی را آغلی ذکر حدیث را آغلی دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم والا فدی آخر اکن را آغلی ابو جہل مناستو دے رتر زامنو دے دا نصب والا کسانو سم پختانو کنا دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تفرمائی ایمان روڑا دا پیغمبر ایمان روڑا و یہ ایمان وروڑا مستانا پیغمبری با ممنما پڑھ میں اسی مندلی دا پخلی بے ممنما خدا خواد ہمی دا غڑ غڑ پختانا ناستی ملکانان ناستی ابو جہل نمبردار صاحب ناستے ادبو شیبا ناستے نمبا بھی کچش اب یا برات ہوئی دا ایمان سے پتا والے نسد وجن روڑم خود دے دجن روڑم چھ جہنم دور نہیں ارے گا جو پختون ایما جو جہنم دور نہیں ارے گا دا بریتی دا سرا تو کڑے تھی نورا تم کڑے خدا میں اس خبر ہو زو پختونی ما زر جو حنم دور نه یاری گم بس ده شو چی آری مختار که اوری مختار که او ناری پری خود آری ناری مختار که او آری پری خود نو چی ناری مختار که پا مانه ده دین سره چی بس اور می خواختی خود چی پختو می کچو نیش ابو طالب سے وفات شو ده دیر دیاد ده صدمی خبر و ده اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اتفاقی پتا کا زمانہ کہ حضرت خدیجہ صاحب وفات شو دو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پشا وانی دو قوتوں ولاڑو یو دا حضرت خدیجی صاحب دا مال قوت او دا ڈاڈ گیرنی قوت گورا ما دو قوتوں دا مال قوت دو حضور صلی اللہ علیہ وسلم عمر مبارک پنزیش کالا دا خدیجی صاحب عمر مبارک سلویخ کالا اولنے وعدہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا حضرت خدیجی صاحب سر شویو چی حضرت خدیجی صاحب پخپل مانی کنڈا شویو پیغل منو کنڈا وا دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل دو کسانو دا دو کسانو مال زما پشاوالی دیر زیاد ولالو دوی زما دیر زیاد امداد کردی دی یو حضرت خدیجی صاحب او یو ابو بکر رضی اللہ عنہ بی بیانی با پخپل مز کی ناستی خدیجہ صاحب چ سو پوری جم دے وا دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بل وا دنو کڑی خدیجہ صاحب دا ٹول اولاد دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا خدیجہ صاحب نہ راغلی دی بغیر دا ابراہیم صاحب نہ چدا دا ماری قبطی او بچے مبارک دی. نو ٹول اولاد دا دا حضرت خدیجہ صاحب اولاد دی بی بیانی بچے کلا کی ناستے نو حضرت عائشہ صاحب فرمائی دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با دون ذکر روکو دا حضرت خدیجی صاحب دون ذکر بیوکو دا خدیجی صاحب چی زمون با خواہ خواہ چی دا ذکر روس بن کی ذکر پا پختو کی و تتاسو بنا وائیں کن نو وفات چیوی و خود دون ذکر بیدا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو دون تعریب بیدا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو چی مون بوی چی دا حضرت خدیجی صاحب دا ذکر بن کی مون سر پا خود نور خبرو باریش دا دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اولنے بی بی و جنتی زنان راغلی و امداد کړي د الله د پیغمبر دا دوانه کسان چې کله د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د شان لاړ وفات شو بس کافرانو ته لار کولو شو د ظلم او د جبر او د بربریت یو غټه لار د صحابه د تکلیف او د مصیبتونو یو لار کولو شو غټ لوی کسان ته نه لاړ صحابه رونیول حضرت بلال رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ پا دغا وقت کی غلام بلال سے غلام مو کمزور مو مسافر مو پا دغا زیکی رو بھی نہیں ہو آدھا امیہ غلام و امیہ بولا پا دی دی دے کی او دی دے کی نرے نرے چکی ورکڑی چی خوزی نو آپا تو دو شکو باندی بے واچو اولان دا دوٹی کی خبر بے کولا بس دو منا چی اللہ واحد ننی بس نورم مسلس اللہ تمنا توزو محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا پیغمبر ننی اول بے پخلی بے واحد واحد اللہ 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 بے بے دیرا ذکر مفرد مروزی اللہ اللہ بے بے اللہ اللہ
نور دل لري د وخت نه دی بیا به خو چې کله به د هغې نه کله به چې د هغې نه ستړی شو نو واحد او احد به وی چې د هغې نه به کله ستړی شو نو دا ګوته به داسې اوچته کړې وه چې الله یو شریک ذات راغلی خو د اسلام او د دین نه ونړی. روایت کې راځي یاسر صاحب عمار ابن یاسر صاحب د هغوی والده ډېر نور غریبانان غریبانان حضرت عثمان رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ چې ډېر زورور قوم والا سړی راغلی بنو میہ وته وی مکه کې د دوو خاندانونو به همی چپخله شو یو د بنو هاشمو چې دا خاندان د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم په قریشیانو کې بیا بنو هاشم نوم ځان سره یاد ساتي ښه په قریشیانو کې سره راغلی بنو هاشم دو نمبر پا قریشانو کی دو غٹ قبیلہ چیغد اللہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا قبیلی سرا پا زڑا زمانہ کی مخالف راغلی واغا بن امیہ راغلی ابو سفیان دا بن امیہ کس راغلی حضرت معاویہ صاحب دا بن امیہ کس راغلی یزید دا بن امیہ کس راغلی دا ټول خلق دا بن امیہ کسان راغلی نو د دې دوړو قومونو په خپل منځ کې داسې لږ اختلاف غونتی نه راغلی وو دا زه نه وایم. حضرت عثمان صاحب هم داسې په نصب کې ابو سفیان صاحب ته لړ راغلی وو غټ خاندان والو خو تره به ونیوه داسې یو کوټڼی غونتی وه هغې کې به وله ستاسو چې ورته په پښتو کې د بوسو لوګي وایې او نری نری مرچکې به هم پکې واچو د دې لپاره چې تکلیف ورته ورسي خو دین یې پرې نه خود. دا الله قدرتونه دو چې یو دوه لوی کسان الله تعالی د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه واغستل خو یو ډېر لوی پهلوان یې والا ورکړه دوه پهلوانان یې ورکړه یو یې حضرت حمزه صاحب غوندې پهلوان ورکړه چې هغه ته هغه یو خو پهلوان او یو غوسناک و تاسو ورته په پښتو کې سرتیز وایې سره هغه یو سرتیز غوسناک هم او پهلوان هم یو یې حضرت حمزه صاحب والا ورکړه او یو یې د حضرت حمزه صاحب سره سره حضرت عمر د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم جوړیا کې الله را وغورځو تکلیف او مصیبتو دعا جایزه لږ ورې ښه د رفع د مصیبت دپاره دعا جایزه ده ټول انبیا د رفع د مصیبت دپاره دعا کوي یا الله لا اله الا انت سبحانك انی کنتم یا الله تکلیف کې مبتلا یم یونس علیه السلام د دشمن د تباهیل جو عام جایزه ده ګوري خان زانه ډیر زیات دو چیز برګان نه جوړوي ګوري ستاسو مرتبه د نوح علیه السلام نه په کړولو مرتبه کته راغلې ده رب لا تذر علی الارض من الكافرین دیار یا الله تبا بربادی کې خدای دې خانی خرابی کی د هندوانو دا وسره وای ګوري ښه اچھا نه چې خپل ګوانډي په نیت کې نه راولي یا الله کوری لوټی لوټی کې دا په پښتو کې ترجمه راخه یا الله کوری لوټی لوټی کې دا چا دا امریکا نه یانو یا الله اجره او بهلو نه راغورځه یا دا چا یا دا جرمنیانو اس نه چې دا ګوري رب لا تذر علی الارض من الگیا الله جګړه را سره کړه دا کوری نه نه غشتری کا پر شوی دې بس روکې په نه دعاګانې شوي دي خو د چا لپاره شوي دي د سرو کافرانو دپاره شوي دي انبیا دعاګانې کړې دي محمد رسول الله سلام به دعا کړې ده نوح علیه السلام به دعا کړې ده د رفع د مصیبت او د کفر اللهم دمر دیارهم یا الله کورونه لوټې لوټې کې دا په پښتو کې ترجمه راخه یا الله کورونه لوټې لوټې کې یا الله شر او فساد نعوذ بالله من شرورهم یا الله د دوی د شر نه مونږ په امان کې اوساتې یا الله د دوی شر اوم د دوی په مرو کې نه ورواچه دا ټول آیاتونه دا ټول احادیث راغلی دی ګوري خو دا آیات ساته دا نه چې بس هغوی پورې ون خو یو ځان نه یادې نه د ځان د خیر دعا بم کې یا الله مالم خیر راک رب اللهم ربنا اتنا فی الدنیا حسنه نو الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم دعا وکړه یو ډله داسې راله حضور صلی الله علیه وسلم بیت الله ته داسې ډله لګولې وه د دې د وجې نه د بعضې عالمانو رایې دا ده د بعضو عالمانو رایې دا ده د جمهورو نه ده زموږ د احنافو رایې دا ده چې بیت الله ته به خپې کېنه دا صرف د احنافو رایې ده دا د امام ابو حنیفه رحمه الله د مسلک رایې ده دا خپې چې تاسو قبلې ته کوئ که نه
نو دا امام ابو حنیفه رحم الله مذهب دی، دا د امام شافعی صاحب مذهب نری. زما په دې خبره ځان پی کې تاسو اجیان چې هلته لاړ شئ نو هلته جګړې کوئ، د خپل مذهب مطابق تاسو سم چلیږي. عرب داسې چلو کې چې سملی نو چې سملی نو سر داسې کې او دا خپې دې بیت الله ته کې. زمونږ یو ملګری و د کیڑی بادر خان جی، چې د حج نه راغی نو توبې ایستلې. ما ولې وی بس عربی و او مونږ یې 2000 میله لرې وته خپې نه کوو او دی بس لنډ وسره ملاستو خپې قبلې ته کړی وې. زما په خبره پوه نه شوې ورلم مته مې چې دا خپې لرکه ګورې د کعبې نه. ما ګوره دا د امام شافعي صاحب مذهب نه دی، دا د امام مالک صاحب مذهب نه دی، دا د امام احمد بن حنبل مذهب نه دی. دا هغوی په نیز باندې قبلې تخپې کول جایز دی، دا هغوی مذهب پوهېږې په خبرو که نه. زمونږ د امام ابو حنیفه رحم الله مذهب دا دی چې قبلې ته به خپې نه کوې، که لرې او که لنډې خو قبلې ته به خپې نه کوې. هغوی چې کله تلاوت وکړي او ستړي شي نو بس خپې په حرم کې وغځوي داسې، یا بالکل سملی کعبې تخپې کی، دا د هغې مذهب دی. نو د بعضې عالمانو رایې داده چې کعبې سره مستحبه طریقه داده چې کینې نو داسې ډډه به ورته ولګېږي، ځکه د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډډه لګولې وه کعبې ته. دا زمونږ رایې نه ده. زمونږ رایې داده چې تاسو د خو په دې حدیث باندې ځان پوه کې، د حدیث مقصد دا دی په کعبه کې ونه نشته، برانډې پکې اوس اوس راغلي. ما ته یو حاجي صاحب وی مونږ به چې کله حج له تلو نو زمونږ د وړاندې به وي چانکر موجود و، پرې کعبه کې به چانکر و او پرې کعبه کې دا ټیلونه میلونه نه و لګېدلې. اون او پکې اوس هم نشته، پخوا هم پکې ننوانو سوری نو. نو د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د کعبې دې سوري ته د سوري د وجې نه ډډه لګولې وه. کله چې داسې غټ عمارت یو سوري راشي نو دا سوري صرف دې دیوال سره وي او خوا نه وي راغلی. او د جمهور زمونږ رایې دا ده چې نه، د احناف رایې دا ده چې کعبې ته کینې نو کعبې ته به په ناسته کې مخکې، اگر که چېرته یو وخت راغی او داسې کېناستې شا دې وته وکړه دې دپاره چې سنت ادا شي نو هم خیر دی، خو چنور راغلی وي. خو د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم کعبې ته شا کړې وه د سوري د وجې نه. ګوره سوچ کوې ما څه تلو د سوري د وجې. تاسو چې کله کوټې ته کله کینې او ګرمي وي او نور د دې طرفه راشي نو تاسو دې خوا کینې کنه، یعنی دې سوري ته کینې کنه، اخوا طرف ته مخ کوې. داسې خو نه ده چې کوټې ته مخ کوې او اخوا شا کوې، نه. د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه کعبې ته ډډه لګولې وه. صحابه راغلي د الله پیغمبر ډېر تکلیف کې، مصیبت دی، مو وخو دی مو وخو دی مو وخو دیم راګیر که دیم راګیر که دیم وشړو دیم وشړو. لکه دعا خو که چې الله تعالی دا خلق تباه برباد کی، بد دعا که چې الله دا کافران الله تعالی تسو نس کی. ځان سره یو خبره یاد ساتئ، کله چې رجال الله، رجال الله اولیاء الله انبیاء الله، انبیاء الله اولیاء الله علما، دا رجال الله دي، دا الله د دین کسان، دا درې ډلې دي. ها یو څه شي دي انبیاء، دویم څه شي دي اولیاء. اولیاء کې ټول لاله تابعین هم راله، تبع تابعین هم راله، امامان هم راله او یو علما. کله چې رجال الله په خپله ته به یو خبرو کی هغه ځان لوي، یعنی تا بالفرض یو ځای کې پاسېدې کېناستې د یو ځای د خدمت وکړو نو تا ته که په خولې دعا نه کوي نو نه به کوي، خو تا ته د هغه زړه دعا کوي، کوي او که نه کوي وایې که نه کوي که نو. که یو سړی په خپله باندې چا ته دعا وکړي نو دا ډېره زیاته لګي. خو خیر دی که چېرته لاړې او دعا دې چا ته طلب د دعا دې وکړو، دا هم جایز دی. چا لاړې بزر سړي لاړې صاحب دعا راته وکړه، دا هم جایز دی. خو د هغه زمونږ یو ملګری و، هغه به ډېر ښکلي لفظ، د هغه سور ته به ګورې. څه ته به ګورې؟ سور. سور نه مراد دا نه دی چې هغه چېرته نعوذ بالله من ذلک بې سوره وي، نه، د هغه تبې ته به ګورې. کله نا کله یو لوی سړی وي خو تبې برابر نه وي، دعا تېړې نه کېږي، بد دعا تېړې نه کېږي. کله نا کله به تو دعا غواړې، بد دعا به وشي. کله نا کله به بد دعا غواړې، دعا به شي. حضرت تانوی وی رحم الله وی اولیاء الله کی الٹی بھی سیدھی ہوتی ہے. دا بزرگانو غلط خبر هم څه شي وي کله نا کله صحیح راغلي. د الله په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې اتفاقي وجه وه چې دا خبره پیدا سي لګو ناخوشګواره ولګېد. یعنی په کار و چې صحابه راغلي و چې د الله پیغمبر دعا کوي چې د الله دا خلق تباه برباد کړي، چې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم لاس اوچت کړی وي، خو اتفاقي وجوهات و د الله په پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره ناخوشګواره ولګېد. مخ مبارکی سور شو، سترګې مبارکې رووتې،
او د خپل مرګرو ته خبره کوي چې ولې تاسو نه د حضرت زکریا علیه السلام د حضرت یحیی علیه السلام د حضرت عیسی علیه السلام مظلومیت او تکلیف یې راغلی او ویول قول شو تکلیفونه راغله تر دې حدا پورې چې او وی با چې والی متا نصر الله دا الله امداد کله راغلی دې کې دوه کارونه شو یو خدای دې چې د هجرت اډر ملو شو هجرت ډیر نعمت دې الله دې نعمتونو نو په هغه زمانہ کې خډیر نعمت او تاسو سوچو کې که هجرت نو شوي د هجرت ته نه کېدو د وجه نه به اسلام نو خور شوي خور شوي به نو خور نه خورېد تاسو به ولې صحابه راجمع شو د تاریخ یې لیکه تاریخ پیژنئ تاسو خپل تاریخ پیژنئ څه ته ویل کېږي هجری ته ویل کېږي دا 2019 دا 2020 چې وایي دا ستاسو تاریخ نه دی ګورې دا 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 انګریزي جعلي تاریخ دی زمونږ تاریخونه هغه اوس چې کومه روانه ده ربیع الثانی ده ربیع الاول او محرم او صفر ربیع الاول ربیع الثانی دا اسلامي تاریخونه دي تاریخ یې لیکو یاره دا خو ډېر تکلیف دی مونږ د کوم چې ووایي یاره د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم پیدایش نه ولیکي چې ووایي د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د نبوت نه ولیکي چاوی د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هجرت نه چوی د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم فتح مکی نو لیکي چوی د وفات رسول الله صلی الله علیه وسلم نو لیکي د عیسایانو تاریخ د وفات د اسمان ته خطو د عیسی علیه السلام نه راغلی نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات ته وجه نو لیکي صحابه چې کله سوچو کې ویني کې ټول نه اهم خبره څه شي ده وې د ټول نه اهم خبره هجرت راغلی دی کله هجرت اجازه ته کنه د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مکه کې ناست بدا یو څو کسان بو نه به د بدر جنګ و نه به د احد جنګ و نه به د خندق جنګ و نه به د مکې فتح راغلی وه دا تکلیف و یو څو کسان بو دغه تکلیف پو تیر شوی وو د الله د دین د خورېدو لارې به نه وي راغلی دا خو د الله د دین د خورېدو دپاره الله اسباب برابر کړه هجرت شو لاره کولاړ شوه چې یو د هدایت یو سمندر وي او تا ته بنده چولی وي نو خو نه ځي که نه علی بزی چې کله د سمندر بند مات شو عالم کې خور شي عالم ته د خورېدو لار الله کولو کړه زه لار شي تاسو هجرت وکې اولنې هجرت مسلمانانو لګه سا واغسته اولنې هجرت حبشي ته شویلې بیا به انشاء الله وې دویم دارې چې د الله پیغمبر دعا وکړه یا الله ډېر تکلیف دی یا دا ابو جهل مردار مسلمان کو یا حضرت عمر صاحب مسلمان کو دا حضرت عمر صاحب نوم عمر او دا ابو جهل نوم عمر خدا الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم دعا اللهم احدی احد العمرین وی دا عمر مقدم که په عمر باندې دیکی می اشاره ده چې محبوبیت ته حضرت عمر صاحب راغلی سال چې کېده واقعیه اوږده راغلی ده تاسو ته پته ده د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دعا برکتو د حضرت عمر رضی الله تبارک و تعالی په قلب کې الله تعالی د څو خصوصي واقعیاتو د وجه نه ایمان واچو واقعیه تاسو ته پته ده پوره نشم ویلې پیږه کنه الله حضرت عمر صاحب مسلمان کو حمزه صاحب مخکې مسلمان شو عمر صاحب الله تعالی مسلمان که چې مسلمان شو تر وسره حمزه صاحب هم تر د دې نه مخکې په کعبه کې مونځ نه دی شوی جهر سره جهر نه مراد دا دی ښکاره ښکاره مونځ نه و شوی ښکاره به چا کلمه نه ویله بس په کوټو کوټو کې به ناستو پټ پټ ځایونو کې به ناستو د دین تعلیم به کو او په جهر سره دعوت الاله هم نه دی شوی عمر صاحب راغی تورې راغستې حمزه صاحب را روان شو حمزه صاحب هم د ځان سره یې واغستو دواړه مخکې شو چې دواړه مخکې شو دا ټول قطار واپسې د صحابه ولګېد که نه بیا د چا پلار دې خړوتو کې ګورې پرې پوهېږه که نه د چا پلار کړی ته نه شو کولی خلکو داسې بډ بډ کتل ابو جهل هم بډ بډ کتل ابو سفیان په هغه وخت کې نو مسلمان شوی هغه هم کتل عدبا شیبه هم مرداران شوي نو دا سخت کافرانو دوی هم کتل امیه کتل ابو لهب غونتې منافق او سور کافر د کتل خو څه ویلی نه شو ولې څه نه شو ویلی هسې د ګپ یو خبره کوم دا شی دی لګول ځکه څه نه شو ویلی چې باجوا کاکا په شا باندې ودرېده کله په خبره پوهېږه قوتونه په شا باندې ودرېدل څوک قوت دین د قوت سره راځي چا سره راځي قوت سره
چکل دین د قوت سره راځي چې قوتونه په شاو درېدل دا الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ځان له قوت د عمر صاحب ځان له قوت د حمزه صاحب ځان له قوت د عرب ادمه کې ټول قوتونه لاندې لاړه له د اسلام جنډال ته فل حال وشته دا غټه خبره وا نره تکبیر نره تکبیر سمیرنا سمیرنا الله تعالی د دین جنډه وشته بیا یو عمومی فضا جوړه شوه فلحال د دین د اسلام د تقوا د دعوت الی الله خو بیا هم فلحال ډیر زور د چا راغلی و د کافرانو ملک ته چاو د هغوی وکن د مشرکانو ملکو د مشرکانو حکومتو د مشرکانو آیینو د مشرکانو ارسو نو بیا هم اسلام په هغه طریقې سره اوچتوالی او پروازو نشو کولی لکه څنګه چې لکه څنګه چې تقاضا وه د دې د وجې نه د هجرت الثانیې اعلان او اجازت الله تعالی رسول الله صلی الله علیه وسلم هجرت الثانیه پیژنې کم هجرت دی د مدینې منورې که نه د زلیکې ختام مې ختم کړو وایي زلیخه نر دی که ښځه راغلې هجرت اول کم راغلی و د حبشې دویم هجرت ته څه راغلی دی د مدینې منورې د هجرت اجازت الله تعالی رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا د فتوحاتو زمانه شروع کیږي دغه ناشنا باب د اسلام د فتحې د عزتو د خیر او د برکت او د اسلام د جنډې د اوچتولو دعا وکړه یا الله رحم تکلیف مصیبت شروع نافتونو نم په امان کې اوسات دواړو جهانو خیر نو راکې نه دواړو جهانو جشن نم بیماران یو دعا وکړه چې الله مې دا مری سم کړي د مولا سړي چې مری خراب شي نو ډېر کار خراب وي که لاس مې خراب وي بیا هم خیر دی که خپه مې د خدای نه خراب وي لاس خو چې دا جب او دا مری هم خراب وي نو ډېر تکلیف وي په ما باندې ټوخی ولګي ټوخی را باندې ولګي بیا خبر دعا وکړه چې الله مې دا مری او دا دماغ سم ساتي مری او دماغ مې چې سم وي نو بیا به خبرې کوو که مری او دماغ مې خراب شو نو خامخا بوډاګان کیږو به که خدای عمر راکړه نو بیا به هم بوډاګان یو او ناس پی خو لکه بیا خو باغ سن پرته پرته نه شو کولی کنه بیا خو به لکه د ځوانۍ ځان له خبرې وي او د بوډاوالي ځان له خبرې وي الله دې رحم وکړي الله دې امت ته خیر پیښي د امت مغلوبیت ته الله تعالی د امت په غلبې باندې بدل کړي د امت ته تکلیف ته الله تعالی د امت په خیر باندې بدل کړي شنو نفتونه رضی الله په امان کې وساتي وصلی الله علی خیر خلقه محمد و آله و